د طالبانو چارواکي وایي چې پرون شنبه هم د سپین بولدک او د تورخم له لارې افغانستان ته څه باندې 6,000 افغان کډوال اخراج کړای شوي دي. د کندهار له سپین بولدک څخه پرون شنبه نور ولایتونو ته د 2240 کسانو چې 401 کورنۍ کېږي د لیږدولو خبر هم ورکړل شوی دی. له تورخم هر ورځ په زرګونو افغانان د پاکستان لخوا تر اخراج وروسته افغانستان ته اوړي. د همدې موضوع په هکله د پروګرام د دوه ملمنو سره خبرو ته کینو. په پاکستان کې پخوانی ډیپلوماټ زردشت شمس صاحب او همداشان په پاکستان کې د افغان کډوالو مدافع وکیل صدیق الله کاکړ صاحب. تاسو دواړو قدرمنو ملمنو ته په پروګرام کې ښه راغلاست وایم. شمس صاحب مخکې له دې نه چې تاسو سره راشم اجازه راکړئ چې د کاکړ صاحب نه دننه په پاکستان کې د افغان کډوالو وضعیت وپوښتو. کاکړ صاحب د افغان مهاجرینو د اخراج په اړه د پاکستاني چارواکو وروستی دریځ څه دی که په لنډۍ راته ووایاست؟ مننه. دلته چې کوم افغان کډوال خو ایلیګل چې کوم غیر قانوني هغه ایستل کېدل، اوس یو نوی نوټیفیکیشن جاری شوی دی چې په هغه کې دا لیکلي دي چې کوم افغانان دلته پی آر کارډ یا ای سی سی کارډونه لري هغه به هم په 31 اکتوبر یعنی د 2023 کال ورځ د مخه به دوی په افغانستان ته ځي، یعنی دا د هغه پر د دې کارډونه دلته د غلبیلیټی لري. داغه ورسته چې دلته په پاکستان کې د افغان کډوال وضعیت دی هغه اوس د وختي خراب شوی دی، خو سم شوی نه دی. هغه په دا برابر باندې چې دلته افغانان وسیدلو قانوني اسناد درلودل، نو څوک ور په کرایه ورکړي چې چا په کرایه پورونه ورکړي دي هغه هم تنګي، او چې دلته کوم دی پورونه پر خلکو باندې او کاروبارونه کول، هغه کاروبارو پوروته دلته ځان اوښتي دي څوک پور نور کوي په دا خاطر باندې چې دا خلک کوبر تر روان دي، نو کولای شو چې د دې صدا پیسې وزندو یا ځینی وخورو. نور دلته چې د کوم پیسې درلودلې هغه افغانستان ته برته نشي انتقالولای چې د 2000 روپۍ پاکستان نه پریږدي چې افغانستان ته یو افغانۍ د ځان سره ویسي په کېش رقم باندې. نور دلته چې د کومي پراپرټي درلودلې یعنی لکه پسونه یا نور داسې مال مویشي یا موټران یا ټکټران هغه هم د افغانستان ته نشي بولای. دا د قانوني لار ودی ته هیڅ هم نشته. دا د افغانانو وضعیت زما په خیال زما شخصي نظر دا دی چې د اوسه پرې پاکستان و د افغانانو ته څه قانوني حیثیت نه ورکوي. دا هغه مقصد دا و چې وخت به داسې راځي چې پر افغانانو به موږ داسې کریک ډاون کوو، پر افغانانو به موږ داسې مځکه تنګو او د دې بیا د کمزوري سبب بیا دا رقم پیدا اخیستل کیږي. دلته که تاسو وګورئ عدالتونه هم ودی ته یو هم خبر نه ورکوي د دې سره د دې چې کوم وضعیت هغه ته نه ګوري، وایي چې دا پالیسي میټر ده. په اسلام آباد سپریم کورټ کې یو پټیشن کانسټیټیوشن پټیشن فایل شوی چې هغه د رجسټرار د خاصه ریجیکټ شوی چې دا پټیشن مینټینبل نه دی. په هاي کورټ کې پټیشن فایل شوی هغه کې دا وایي چې دا افغانان چې کوم دلته انساني یا بشري حقوق و پاکستان او وګړو ته حاصل دي هغه مهاجرینو ته نه دي حاصل. په هغه کې ډیر زیات حقوق دي چې هغه زیات تر بشري حقوق دي. بله د افغان یا مهاجرینو ته نه دي حاصل. تاسو د دې ژوندۍ دلته د یو قانوني پروټیکشن لاندې نه ده چې څنګه هم پاکستان حکومت وغواړي هغه سي چلن هغه ټام دی کولای شي. په خاطر د دې باندې دوی دا وایي چې موږ یو هم داسې کنونشن د ریفیوجیز په برابر باندې نه دی ساين کړی چې موږ څوک راتوي چې تاسو د دې خلاف ورزي کوي. نو د افغانانو وضعیت دلته قانوني تور هیڅ کله هم نه دی پروټیکټډ. د دې سره نور هم دلته ستونزې زیات لري. مننه کوم کاکړ صاحب. بله بیرته تاسو ته راځم. په خیر اوسئ. شمس صاحب په پاکستان کې د افغانانو لپاره شرایط څومره ستاسو په نظر ستونزمن شوی دی؟ د دې اصلي عامل تاسو په څه کې ګڼئ؟ هماغه څه چې پاکستاني چارواکي وایي که نه اصلي هدف بل څه دی؟ سلامونه تاسو ته ټولو قدرمن اوریدونکو ته قدرمن ملمه ته سلامونه. پاکستان خو ښکاره خبره ده چې پوخا هم د یو سیاسي ابزار په توګه د کډوالو نه استفاده کړې ده، په دې کې هیڅ شک نشته دی. مګر ډېر د تعصب ځای دی چې د وروستۍ کوم کرکه او نفرت چې دوی د افغان کډوالو پر ضد د خبري او خبره کړې ده او د رسمي چینلونو د لارې او د رسمي ادرسونو د لارې د افغانانو او به خصوصا د ولسونو ترمنځ چې د کومه کرکه پیدا کړې ده او افغانان داسې یو خودلی چې
خدای مکه دغه ټول مجرمین دي دوی کوم جرم نه دی کړی پناه غوښتنه دا د هر انسان یو طبيعي حق دی د نړیوالو اصولو د ملګرو ملتونو د بشر د حقوقو د کمیسون او ټول نړیوال اصول چې په دې کې انسان حق لري چې هغه چې خپل کور کې شرایط سختيږي هغه یو بل ځکه کډوال یا د کډوالۍ غوښتنه کوي دا غي به خپل یو پروسه ده چې چیرته پاکستان دغه پروسه قبول کړي هم نوي یا دای وای چې منګه هغه د نړیوال کنونسیون نه دی منلې مګر نړیوال نورمونه دا د نړۍ برخه ده نو په هر صورت دا پاکستان ته خپل یو ډیره اخلاقی ضربه ده اوس لکه څنګه چې کاکړ صاحب کوم شرایط یاد کړ دا څه خصوص د هغه مجرم سره چې په هغه باندې محکمې کې جرم ثابت شوی وي دغه څه وضعیت څوک نه کوي چې د ملکیت غصب کې د هر څه کده سره کوم شتمنۍ اغم ته ایثار کې دا د نړیوال قوانین اسلامي د گاونډیتو په هیڅ اصول دا نه دي برابر ډیره د تشویش خبره ده چې ما خپل دوه دورې الته سفارتي ماموریت کړی دی پاکستان بیا یعنی دا اول لومړی وار نه دی پاکستان بیا دغه وضعیت رامنځته کړي دا ور چې د تشویش خبره ده غدا ده چې دا وری دوی د کډوالو په کورونو ورننوزي د افغانانو د پاره د پښتنو د پاره او په ټولو کې یعنی د هر انسان د پاره د هغه محرمیت باندې تعرض کول هغه د خپل اندې کول پایمال کول دا ډیر غټه جفا ده د افغانانو سره د دې وضعیت په خام خنو خو مونږ چې الته په سفارت کې مو راپورونه براغله شکایتونه براغله د سړک په سر به یو کډوال پازا بکړو د پولیس پوسټي په پازا بکړو یا په یو چوکۍ کې یا په پوسټه کې دا واردې د افغان کورونو ته زیات افغانانو نو دا د عزت او یعنی د ناموس کوم مشکلات چې دی جوړي دغه نفرت به افغانان نه هېري نو متاسفانه اول خدا دې چې پاکستان د دینه د سیاسي ابزار په توګه استفاده کوي لکه کاکړ چې ویل چې دوی تګلار نه لري دا قصدن دوی د مهاجرینو پالیسی نه د جوړه کړي د همدغه څه وخت لپاره چې کله دوی وغواړي د سیاسي کارت په توګه استفاده وکړي ښکارا خبره ده چې د اوسنی واکمنو سره افغانستان کې چې د دوی سره د اړیکې خینه دي او د دوی نه د فشار په توګه یو کار اخلي دغه بهانه شمس چې دوی وی چې دغه افغانان د دوی امنیت ګواخي او د افغانستان د خاورینه د نن په پاکستان کې د دوی امنیتي منسوبین په نخښه کېږي په تیرو کې هم کاکړ هم داسې څرګندونې درلودلې د پاکستان سرپرست صدر اعظم اوس د افغانستان او پاکستان لپاره د دوی ځانګړی استازی هم ورته خبره کوي څه فکر کوي چې واقعا دغه بهانه چې امنیتي ستونزې دوی ته جوړیږي د افغانان جوړي البته امدا بهانه دقیقاً امدا ده که دلایل یا د پاکستان ټینګار په دې وخت کې چې ژمه را روان دی په افغانستان کې لا د مخه بشري وضعیت هم خراب دی دغه ټینګار د دوی او دغه عوامل چې دوی مخې ته کوي چې دغه عواملو له کبله موږ دغه افغانان باسو دا فکر کوي چې دا توجیه کېدای شي دا بالکل است توجیه ور نه دي د خندا ور دي ځکه چې کډوال په دغه نامنیو کې اس برخه نه لري د پاکستانو ډیرو سرچینو بیا د کډوالو په اړه چې دوی کومې سیړنې کړې دي افغان کډوال الته یو خو ډیر بې وزله دي ډیر احتیاج دي دوی دومره مجبور دي چې دوی خپل مینې پریخي د خپل وطن پریخي دی په پاکستان کې پناه اخیسته ده ټول کې زیاته د دې حسد وي چې دومره ځان ته یو څه پیدا کی چې دلته یو ابرومن ژوند تیر شي دلته دوی کدا کوم اړیکه ورکي هغه خو خبره ده چې د افغانستان او پاکستان دغه د ډیورنډ کرخه دغه جغرافیه کچیرته ومنو په داسې حال کې چې په دې کې واقعیت نشته دی او پاکستان خو بیا په 1300 کلونو کې اغزن تار د ټولو نورمونو خلاف دلته اغزن تار تیر کړی دی د افغانستان اړخته چې د تیر حکومت البته زمنګ چې بل لس پوسټي وي د دې بسل پوسټي وي پاکستان زمنګ نه 90% زیات دلته حضور لري په دغه کرخه باندې نو د دې امکان کم دی احتمال کم دی مګر د پاکستان یو کورنۍ مشکل دی پاکستان ټي ټي پی دی او قبل ګروپ دی قبل وسلوال دی کاغه بلوچ دی نور دی د پاکستان باید تخپل لارې پیدا کی افغان کډوال دی کې هیڅ اړیکه نه لري او بل دا چې د کډوالو دا به ګوره اوس معلومه شي پاکستان په دې پويږي خو بهر حال خپل کورنی سیاست او داخلي فشارونه چې په دوی دي د دوی په امنیتي ډګر کې د دوی د امنیتي ارګانونو ناکامي چې دا هغه غواړي چې په دې پټه کې کوم چیرته کوم افغانانو برخم پکې اخستي وي هغه خو کډوال نه دي هغه خدای خپل وی چې یا اغیز نظیر ازي او هغه جغرافیه کنټرولول سخت کار دی پاکستان چې په تیر حکومت ته ویل چې زه نشم کوي او دلته نړیوالو دومره حضور لرو هغه د افغان طالبانو مخه نشونی وي چې په دې کرخه تګ راتګ وکي نو د اوسنی طالبان خو دومره امکانات هم نه لري دومره فشارونه هم پدي د نړۍ سره هم د مشکل سره مخ دي او نه دونه حضور په دغه ساحه کې لري چې هغه کچیرته اراده هم ولري د پاکستانی طالبانو مخه نشي نو پاکستان په دې پويږي نو افغان کډوال د دغه نامنۍ سره
د ترهګرۍ سره تړل دا یو ډیر بې منطقي کار دی او دا ډیره زیاته جفا ده. مننه کوم کاکړ صاحب، مونږ لا هم که څه هم د اعتراضونه مونږ د خلکو ګورو دننه په پاکستان کې د نړیوالو غبرګونونه هم ګورو، خو بیا هم داسې ویل کېږي چې دننه په پاکستان کې د پولیسو چلند کډوالو سره په هماغه شکل روان دی لکه پخوا یا د همدې پروګرام د پیل نه چې روان و. که په دې هکله راته ووایاست چې د پاکستاني امنیتي چارواکو وروستۍ کړنې څه دي د کډوالو سره؟ په دا اوس کې یو هولډینګ کیمپ په نامه باندې کیمپونه جوړ شوي دي چې پولیس والا افغانان چې کوم اسناد لري کنه لري نسی بیا په پولیس سټیشنونو کې داسې هم ورته راپورونه داسې ځای ته تللي چې 3 ورځې کډایا په پولیس سټیشنونو کې شي دا بعد بیا بوزي هولډینګ کیمپ لا په هولډینګ کیمپ کې یو داسې کیمپ جوړ شوی دی چې هغه کې هیڅ چاته هم الته د تللو اجازه نشته، یعنی انډیپندنت ابزرور چې کوم دی هغه نشي تللی. هغه ته د اف آی ای والا یا پولیس نور چارواکي ته د نادرا سره د لنګ چې هغه وته ولګي الته چې د چا سکاډي اسناد سره هغه دلته لګي چې اسناد شي نه ولري هغه په وسالو کې اچي بس د کلی پورې راسي د بارډر آفات لګي په بین حال کې دلته د دې ځینی افغانان هم ځینی پاکستانیان هم نیول شوي دي، هغه هم دا رقم فورسفولي ډیپورټ شوي دي او دا رقم چې هغه افغانان پور کې څوک کشرانی پیو آر کارډونه نه لري، آی سی سی کارډونه نه لري، نور د کور وګړي لري، هغه دوی هم ورسره نیسي او هغه اصلي نو یو شنه په افغانستان کې کورنۍ په پاکستان کې د لیب سیګرزي ټلیفونونه چې درغلي د لیدې ورک دلته او پولیس نور د دې سره چلند دی چې وختي بداو کم از کم هغه د محکمې مختبه پیښیدل چې د دې هغه فیر ټرایل وس اوس هغه فیر ټرایل حکومت د نه دی اصل واس نیسی او ډیپورټ بله یعنی دا چلند دوی اوس هم ادامه لري. مننه کوم. یوه لنډه پوښتنه لرم شمس صاحب که په لنډو ټکو راته ځواب کړي ځکه د پروګرام آخري شیبې دي د دې برخې. د افغانستان د واکمنانو په توګه طالبان په دې ټولو ګډوډیو کې څومره د خلکو د چارو مسؤلیت احساسوي او څنګه یې مخې ته وړي ده ستاسو په نظر تر اوسه پورې؟ او اوسنی وضعیت ته پکاتو لکه دوی خو خیر دغه سه امکانات هم نه لري په نړیوالو فورمونو کې ملګرو ملتونو کې په نورو سازمانونو کې د حضور هم نه لري چې الته هم د خپل غږ پورته کی، مګر د تر اوسه چې ګورو په هغه موجوده امکاناتو کې خو د یو سنه لګیا دي فعالیت شروع کړي دي، مګر دغه کافي نه دی ځکه چې کډوال د ډیرو ستونزو سره مخ دي. نو دوی چې کوم امکانات لري بلکې ما مخکې یو برنامه کې ویلو چې دوی کولای شي چې یو د نړیوال ډونر کانفرنس په داسې حال کې چې مشکلات لري ولې بیا هم بعضی هوادونو سره اړیکې لري کاغه قطر کې کوي شي یا بل ځای کې کوي شي په بیړنۍ توګه به دغه یو ډونر کانفرنس د مهاجرینو لپاره راوغواړي. دوی ته اوس نور لازم نه ده چې د پاکستان سره په دې برخه کې کار وکړي، دوی باید د یو مسؤل حکومت په توګه باید د کډوالو راتګ ته دوی هرکلی وکړي او په افغانستان کې دغه یو چاپیریال رامنځته کړي سیاسي فضا او نور فضا داسې کی چې مثبت شي، کډوال تشویق هم شي او هغه ابتدایي لومړني خدماتو ته ورکړل شي. ډیره مننه کوم. په پاکستان کې پخوانی ډیپلوماټ زردشت شمس صاحب او همداشان په پاکستان کې د افغان کډوالو مدافع وکیل صدیق الله کاکړ صاحب په خیر اوسئ.